سنگه خپلای د قران رب را لګلای د قران برکت کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگه خپلای د قران رب را لګلای د قران برکت کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم سورة بقرة شروع ده تقريبا آخري حصار ده سورة او پده كي مسألة انفاق في سبيل الله الذكر كي چه ده الله بدين بانده بايد مالو لگوه يو خرچهو كي نو ده 258 نمبر آياتنا زمون ننه درس ده او پده كي کل چه مخ كي آياتونو كي الله دو قسمه انفاق بیان کرو د هر یو قسم د پاره مثال ذکر کو نو وس کیفیت او طریقه د انفاق چې د سشي نه مال باید خرچي کم مال خرچي دا ذکر کړي یا ایها الذین آمنوا اید ایمان والاو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرچه وکي د الله په لار کې مصرف وکي من طیبات ما کسبتم د هغه پاکو او غوره مالونو نه چې تاسو کم گٹلی دی او حاصل کلیم دی کاغا د تجارت په لحاظ سره ای که د صنعت په لحاظ سره ای او که دارنگی نور آغا سیزونه چې انسان آغا گٹی او لاس دی راوڑی او پا دی آیات که دلالت دی پا اباحت دی کسب او کار باندی چې انسان سه کسب او کار کهی نو دا جایز او غره عمل دی او بیادی که دیتا میشاره دا چی دا مال تقسیمی گی طیب او خبیست دا طیب هغه مال دی چې انسان د خپل کسب نه حلال خوري او خبیث هغه دی چې هغه حرام مال وي نو الله وایي تاسو چې کوم انفاق کوئ هغه به د طیبو مالونو نه او دلته طیب په معنا د کره او ښه مال نه دی یعنې دا نه چې د الله په لاره کې ته داسې څیز ورکې چې هغه خپله ته نه اخلي لکه وروسته د هغې بیا تفسیر راځي چې الا ان تغمزو فیه د الله په لاره کې داسې مال مه ورکوه چې ته په قرض کې نه اخلي د قرضداري نه او که بیا ډېر مجبوره شي نو سترګې به پټې الله ته کره او پاک او حلال مال ورکه نو طیب په صفت د مال کې چې کله راشي نو هدف د هغې نه هغه حلال مال وي او کره او غوره مال وي نو که په حرام مال کې مسله شي د انفاق او د خرچې او د مصرف او د خیر و خیرات نو هغه کوي به خو ثواب هغه ته نه میلاویږي ثواب هغه ته نه ورکول کیږي هغه شخص ته بلکې دا د ثواب نه محروم دی او هغه اعمال په ده باندې لازمیږي په حرام مال کې زکات به ورکوي او دارنګي حجم به کیږي هر څه خو ثواب نه ورک نو دلته ما کسب تم کې مسله دا چې تاسو کوم کسب کوي او ګټه کوي د تجارت د لارې نه هغه لاس ته راوړي یا نور صنعت او مثلا کارخانه ده یا د لاس کار دی د دې سره تاسو کوئ نو او د آیاتو دلیل دی په دې خبره باندې چې زکات فرض دی په مال د تجارت کې چې پس د یو کال نه به دغه مال هغه به قیمت شي او دغه قیمت نه به چې کوم حساب مالونو کې دی چې یا شل دینار دی او یا 200 درهم دی د سپینونه نو هغې کې به 50 روپۍ په 200 کې ورکوي او دې باندې حدیث هم شته دی د ابو داود حدیث دی چې د سمورای بن جندب رضی الله تعالی عنه نه روایت دی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یأمرنا ان نخرج الصدقه من الذي يعد للبيع
مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم امر کو چې مونږ د صدقه وباسو د هغه مال نه چې هغه د صدقه لپاره تیار وي د بیع او خرڅولو لپاره. نو په دې کې دا مسله شوه چې کم اموال د تجارت لپاره بازار کې عرضه کیږي نو په دغه مال باندې زکات شته، خو په دې کې فقط دا دی چې کال په واوړي او بیع هغه چې کم مال دی هغه مکمل ټول قیمت کړی شي او د هغې نه زکات ورکړی شي. بل دې آیات کې دو جنسو د مال ته اشاره ده. یو هغه مال دی چې هغه په صنعت او کسب سره لاسته راځي، او په دې دویم جز کې ومما اخرجنا لکم من الارض، همدغه رنګې دا معاتب دی په انفقو باندې، وانفقو مما اخرجنا لکم، دارنګې تاسو زکات ورکوي. او دلته د انفاق نه هغه انفاق فرضي زکات، ځکه علما وایي چې دلته د دې آیات مقصد د فرضي زکات ورکول دي، عام خیراتونه نه دي، ځکه امر دی دلته د وجوب دپاره او د دینه مراد ثابتېږي د زکات، مقصد ته زکات. و مما اخرجنا لکم من الارض، او دارنګې وباسي زکات د هغه طیبو او پاکو هغه مالونه چې مونږ ستاسو ته را ایستلې دي د ځمکې نه. نسبت الله ځان ته کوي چې اخرجنا لکم، ما را ایستلې دي ځکه چې په ځمکه کې تخم دیقان کری او نور هغه شین کول او په هغې کې هغه دانه را پیدا کول، دا د الله کار دی. نو الله یې را وباسي، او حقیقي مالک او موجد د دې شیانو الله دی. هغه بیا په دې کې دانی وي که میوې وي که معادن وي، معدن هغه چې هغې نه لالو جواهر په لاس راځي. نو دلته حذف د مضاف دی. نو مما اخرجنا لکم من الارض، ای من حبوب الارض والثمار والمعادن، او اغه هم طیبات. و مما اخرجنا لکم، یعنی و من طیبات ما اخرجنا لکم، په حذف مضاف سره اغه هم طیب او پاک وی او چاغه چیز مکینه رایستر شوی دی. نو په دې کې به امر دی په اخراج د عشر سره، لسمه برخه به د دین ورکی، لسم من به ورکی د میوه او د دانونه، او په دې کې اتفاق دی د علماو چې عشر دا فرض دی په کجورو او په انګورو کې او په هغه شیانو کې چې د ځمکې نه په لاس راځي، هغه که د باران په اوبو سره او که په نهر جاری سره یعنی روان اوبو سره، او په هغې کې معونت او مشقت نه وي. او که چېرې هغه کې مشقت وي، مثلا په مشکل سره اوبه راځي یا په اوخ مالونو سره راخیږي، اراټی وي وغیره، چې هغې سره تکلیف وي، نو بیا په هغه کې نصف عشر یعنی د لسمې برخې نمایی ده. ولې دې باندې یو حدیث هم شته دی چې حدیث بخاری کې شته په کتاب الزکات کې، او ابو داود هم راوړی دی، او دارنګه امام ترمذی هم ذکر کړی دی په کتاب الزکات کې، امام نسائی هم ذکر کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فیما سقط السماء والعیون او کان عشریا العشر، هغه ځمکه چې اسمان باندې خړوب شي یا د چینونه د دې خړوبولو کې څه مشکل نه وي، نو په دې کې عشر دی. او هغه چې وفیما یسقى بالنضح، په مشکل سره او په مشقت سره هغې ته اوبه راځي، نو په هغې کې نیم دی د عشر نه، نصف العشر دی. او بیا بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لیس فی حب ولا ثمر صدقه حتی یبلغ خمسة اوسق، بیا په دې دانو او میوو کې صدقه نه فرض کیږي تر څو چې دا پنځه وسقو ته ورسیږي. هغه چې په وزن سره بیا دا معلومیږي چې پنځه وسقه، یو وسق چې دی هغه څومره کیږي؟ ستون زراعا، تقریبا داسې شپېته اتیا کیلو وغیره، داسې د ترتیب او حساب به معلوم دی په کتابونو کې. په مغه شکل سره په دې کې بیا زکات لازمیږي. او بعضې وایي چې دایات هم فرضی ته شامل دی، هم نفلی ته شامل دی، یعنی مسلمان به په دې خپلو مالونو کې هم به زکات ورکوي، هم به خیر و خیرات ورکوي. ځکه حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من مسلم یغرس غرسا، یو مسلمان نالول نه کوي د بوټي نالولو، یزرع زرعا نه کرل کوي د کرلو د یو فصل، فیاکل منه انسان او طیر او بهیمه الا کانت له صدقه، نو داغینه دا خوراکو کی داغینه انسان او یا مرغه او یا حیوانات، نو د دې لپاره دا په صدقه باندې حسابي. او دې کې فضیلت هم شو د ونې لګولو، دارنګي د فصل او د کشتو کار، کده دې هر څوک خوراک کوي او فائدې اخلي، نو هغه خاوند لپاره اجر شته دی. ما من مسلمین یغرس غرسا او یزرع زرعا فیاکل منه انسان او طیر او بهیمه الا کانت له صدقه،
دا آیات اصل دی پدې کې چې انسان که بوټي وکړي یا فصل وکړي هر شی چې د غیب شنه کولو کې کوشش وکړي هغه د سوري لاندې څوک کیناست استفاده ته وکړه دا هغه د میوې او دانې نه استفاده وکړه د اجر دی. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم باخذيه الا ان تغمضوا فيه. یو ادب ذکر کوي او نهي فرمایي د هغه مال نه چې هغه غردي مال دی چې په زکات او خیرات کې به ردی مال نه ورکې. مثلا شکېدلې لسګون دی هغه به نه ورکې، ناچاره روپۍ دي کوټه هغه به نه ورکې، او دارنګې هغه د غنمو ګونډې دی هغه چې پاک شي غنم یو طرف ته شي او هغه ناپاکي بل طرف ته شي نو هغه ناپاکي به چاله نه ورکې د الله په نوم باندې، ځکه د الله د دغه شان مال ته هېڅ ضرورت نه لري. د الله په نامه چې ورکې نو د ښه مال نه به ورکې، د غوره مال نه به ورکې چې کوم تا ته ډېر محبوب وي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تاسو نیکی نشی حاصل اولی دا نیکی والا نشی جوڑی دره تر حقی چه دا حقا مال نخرش وکی چه تاسو تا حقا مال محبوب ده. نو دا اللہ پلا رکی چه ورکوی نو ولا تیممو قسم کوی الخبیسا دا حقا مال چه اغا ردی ده خبیس پا مانا دا ردی سرا گوٹا ده ناچل ده یا اغا پاتشون مال ده منهو دا دی مذکرو شیانونا تنفقونا چې تاسې خرچ کوئ په لار د الله کې فرضي زکات یا نفلي صدقاتو کې. ولستم بآخذی دا تفسیر او وضاحت د خبیث کوي، د سر دي مال دی. ولستم بآخذی چې تاسې په خپل حق کې نه اخلئ د بل نه، چې ستا په چا حق وي نو ته بیا هغه مال ته نه اخلي. نو دغه شان شی د الله په لاره کې مور کوه. دکاندار چې شکېدلی لوټ د گاک نه اخلي نو هغه به د الله په لاره کې منور کوي. ډریور چې شکېدلی لوډ د کرایي او سورلۍ والا نه اخلي په کرایي کې نو هغه به بیا د الله په رضا منور کوي. دا نه چې په جوب کې خوش کیږي خوسا شي او بیا هغه د الله په رضا شي دا واخله، نه. دا بیا داسې شو لکه پیشو چې د مړی وتښتي او بیا وایي چې زه د خدای په رضا دی وي، نه. بلکې داسې صدقه ورکه چې بهترین مالی او ستا په زړه پورې لختلی وي او ستا د زړه ورسره مینه وي، داسې شی ور. ولستم بآخذی او تاسې نیستی اخستون کې هغې لرا الا ان تغمضوا فیه، مگر چې ته سترګې پټې کې او حیا وکې او هغه واخلي. الا ان تغمضوا کې اشاره دې ته ده چې ډېر مجبوره شي او کرایه ورسره نه یا پیسې ورسره نه یي نو قرضدار یې نه بیا چې دې هر شی واخست. نو دا هغه مال دی چې ته نه غواړې مگر په مجبوریت، نو د الله په لاره کې به داسې مال نه ورکې. او د دې مقصد دا دی لکه د برا ابن عازب پر روایت کې دی چې لو اهدی ذلک لکم ما اخستموه الا علی استحیاء من صاحبه. کتا ته دا څوک درکې یا په قرض کې یا هدیه کې نو ته نه اخلي مگر هغه وخت چې ته حیا انسترګې په پټه کې چې زوره کې کار څه دی. نو بیا فکیف ترضون لی ما لا ترضون لانفسکم. نو بیا ما د پاره په څنګه په هغه مال راضی کیږي چې ته ځان د پاره په هغه باندې نه راضی کیږي او ځان د پاره ته هغه نه غواړي، نو څنګه الله وایي زما په لاره کې ته ورکې. او دغه شان یو روایت کې د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه هم نقل دي چې هغه فرمایي چې په هغه اول وختونو کې به خلکو کانو یتصدقون بحشف التمر، خلکو به ردي هغه بېکاره کجوري باندې به ته صدقې کولې، نو الله د هغې نه منع کړلو او بلکې جید او غوره مال ورته ویلا چې دا خرج کوي. وعلموا ان الله غني، په دې خبره ځان پوی کوي چې یقینا الله غني دې ستاده د غردي مال خرج نه، او که ته خرچه کې نو ځان لبه کې، نو ځان لده سي مال ولګوا چې هغه دې ابدي ژوند په خاصته شي او د ابدي او همیشه ژوند لپاره فایده ده ته وکي. ځکه دا پیسې په حقیقت کې دا خرچه زکات او خیرات او صدقه ورکول دا ستا د ځان نه مخکې ځان د پاره څلیږل دي. الله غنی دی، الله د دې پروا نه ساتي، الله دې ته ضرورت نه لري. حمید الله ستایل شوی دی په ښایسته صفتونو باندې. حمید دې ته ویل کیږي چې یو محسن ته بدله ورکوي زیاته د هغه خپلې بدلې نه، مانا ستا د زړه اخلاص الله ګوري نور الله تعالی ته بده اجر درکئی. نو کستاب د زړنه یو روپیم په اخلاص سره اوزی الله تعالی بده باندې ډیر اجر درکئی. الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء. دلته اوس اشاره کوي هغه څوک چې هغه د صدقاتو د خیراتونو د زکاتونو دشمن دی، هغه شیطان دی. شیطان ته دې ته نه پریدي چې ته مالی عبادت وکې،
الله په لاره کې ورکړه وکړي، غریب او محتاج او عاجز ته څه ورکړي، هغه ته وسوسې اچي. الشیطانو یعدکم الفقر، شیطان ویرئی تاسو لرا چې خیرات وکي نو فقیر بشي، غریب بشي. یعدکم کی معنا یخوفکم، یرئی تاسو لرا که چېرته ته صدقه وکي او خیرات وکي نو هغه تا ته وایي چې بچي به دې څه خوري چې ته د الله په لاره کې ورکې، یا چې د لاس کې جوبته او لسګون شلګون راوباسي د زړه کې د ته ووایه چې مړه ځه په دې به کرایه وکي، کرایه کې به ورکي د الله په لاره څه کې چې ورکې. یا مثلا بچی له به یو کیله به پی واخلي، هغه ته دا خبرې په دې زړه کې واچي نو لاس دې رپیږي بیا د الله په لاره باندې څه شی نشي مصرف کولی، د الله په لاره کې غریب او مسکین او عاجز سره کومک نه کې، بلکې هغه د یری د دینه چې فقیر بشي او غریب بشي. د الله طرف نه وعده ده، وعدکم الله مغانم کثیره، د الله سره ډیر غنیمتونه دي، او دی شیطان تعالی رد دین یری چې مکه مصرف نه کې بیا به فقیر شي. ویامرکم بالفحشاء، او امر کوي تاسو ته په بخل باندې او په منع د زکات. امام کلبی ابن عباس شاگرد هغه وایي چې فحشا په ټول قرآن کې د زنا په معنا ده، مگر په دې ځای کې په معنا د بخل سره ده. شیطان یری تاسو لرا د فقر نه، او امر کوي د تب بخل چې بخل وکا، ځان بخیل کا، د الله په لاره کې مو خرڅ کوا، حتی چې پیشو ته مړی ماچو، ولی غریب بشي بیا ولی بچی سخوري. نو دلته فحشا په معنا د بخل بخیلتیا سره ده. ویامرکم بالفحشاء، او امر کوي شیطان تاسو ته چې بخیلان جوړ شي او بخل وکي. والله یعدکم مغفره منه، او الله وعده کوي تاسو سره د بخشش، د الله د بخشش وعده ده په دې کې چې ته زما په لاره کې مصرف وکړه زه به درته بخشش وکم، وفضله او زیتی به درکم په دواړو دارینو کې، هغه بدله د هغې معنا څه په دواړو دارینو کې چې ته صدقه وکې مال به دم زیات شي، او دارنګه مال به دې د هلاکت نه محفوظ شي په دنیا کې. یو خو به دې مال کې زیادت راشي، ځکه چې په زکات او په خیرات سره مال زیاتیږي، او مصیبتونو نه دې الله هغه مال ساتي. مثلا کم مصیبت کو دې مال ته متوجي وي چې اور پکې ولګیږي، یا دې گاړه واوړي، یا دې مثلا غلی وي، یا نور څه مصیبتونه، نو هغه په صدقې سره څه کیږي؟ دفع کیږي. صدقه رد البلا مسله ده. او په زکات باندې د مال پاکوالی راځي او د مال زیادت راځي. نو د دې وجنه الله تعالی چې تا ته کوم سخی، نو هغې کې اصل کې ستا دپاره بخشش دی و فضله، او پای کې ستا دپاره بهتري ده، فضیلت او بهتری. مانا ستا مال به پی زیاد شي، او ستا مال به د مصیبتونو نه، او ستا اولاد به د مصیبتونو نه خلاص شي. نو دوه فیدې شوې د الله په لاره کې په مصرف سره. یو خو مغفرت شو، بخشش شو د الله. والله یعدکم مغفرتا من، الله وعده کوي تاسو سره په انفاق د بخشش د خپل طرف نه، وفضله او زیاتیت د سره وعده کوي د زیاد تقبلو د مال او د دفع کولو د شر. والله واسع علیم، الله فراخ علم والا دی. عبد الله بن عباس او د ابو هريره رضی الله تعالی عنهم نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، ان الله تعالی قال یا ابن ادم انفق عليك، ای دی ادم زویا، دا ادم زویا زما په لاره کې مال ولګوا، مصرف وکا، زبم په تاوانه مصرف وکما، کته غواړي چې ستا مال زیات شي د الله په لاره کې مال ولګوا. او دارنګه رسول الله فرمایي، یمین الله ملا لا یغیدوا نفقتو سحاء اللیل والنار، د الله لاسونه ډک دي، د الله دربار کې څه کمی نشته، بیګا او سبا پراخه خرچی چې تی کوي هغه نه کمیږي. ولی ځکه ارایتم ما انفق منذ خلق السماوات والارض، د کوم وخت نه چې اسمانونه او ځمکه پیدا کړي دي، او د الله دا خرچی روان دي او دا مصارف کیږي، او فإنه لم ينقص ما في يمينه، د الله سره چې سړي د هغه په لاس کې هغه نه کمیږي. نو د دې وجنه په انفاق کې خیر او پیدا ده. اسماء رضی الله تعالی عنها ته ورج رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اسماء انفقي، خرچه کوه د الله په لاره کې، ولا تحصي شماره مو، فيحصي الله عليك، الله به پتا باندې وشماري ګوره، ولا توعي او مال په بټوه کې مساته، خزانه کوي مو، فيوعي الله عليك، الله به دې تا نه خزانه کې وبند به کی. اشاره دې ته ده چې انفاق کوا او شمار هم چې دونه روپۍ مې د الله په لاره کې ورکړي، یا ولا تحصي دا مشمار چې دا څومره را سره دی، به الله تعالی په شمار درکې، الله به حساب نه درکې، فيحصي الله عليك.
او دارنگی لوخی که مخزا نکوا اللہ با بیدن اخپلی پیسی بندی که پا خزانه که درمانی نبا خرچ کئی نو دی طولو که ترغیب دیده خبری تا چه دا اللہ پا لارا که مال ورکول خمال ورکول غورا و کرمال ورکول دا سبب دیده بخشش او دا زیادت دا مال او دارنگی دا مال او دا زان او دا بدن او دا اولاد دا حفاظت دا شر او دارنگی دا هر بلا او مصیبت نا یو تل حکمت من یشا ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الباب وس آخر کی پوہ پدی خبرو باندی او عبد اللہ پلار کی خرچی کول او دا غی پ ثوابونو باندی سوچ او فکر کول دا پوہ ته ضرورت لري دا علم ته ضرورت لري نو ترغیب ورکی علم تا یوتی الحکمت من یشاء ورکی اللہ پوہ پدین کی چھال رچی غواڑی اغا پوہ د دین دا چاغه دو مصرف زین پی جنی او چ مصرف کین د خمال نه کی او دارنگی د اللہ رضا په خاطر کی نو حکمت ویلے کی پوہ پدین کی یوتی الحکمت من یشاء ورکی اللہ علم نافع علم نافع ستوی المؤدی الی العمل چ پاغی وان انسان عمل تو رسیگی زکہ بی علم علم داخو وبال او عذاب دے انسان د پارا نو دلتا د حکمت نہ مراد علم نافع دے علم نافع حق علم دے چ پاغی کی عمل موجود وی انسان کی علم ای او عمل مرسری نو ورکی اللہ الحکمت علم نافع روایت کے راضی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت دے چاہ مراد پہ حکمت سر نبوت او پیغمبرینا اللہ اور کئی چال رجو غواڑی د بندگانونا او چاہتا چی ورک لے شو حکمت نو اغتا ورک لے شو خیرن کثیرا لوی خیرو دارنگی پہ حکمت کی نور معنی مشتا علم دا قرآن دا ناسخ و منسوخ دا محکم و متشابه علوم دا قرآن دارنگی دو قرآن او دو سنتو صحیح فهم دا اللہ ورکی چال رچی اغواری ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا چاہتا چی ورک لیشوا پوہ پا دین کی نواغتا خیری کثیر نصیب شو ولی زکا ددبا ددی علم پا واسطا اغا ابدی سعادت او نکبختی با امیشنی دد نصیب شی وما یذکرو الا اولو الالباب دلتا اصل کی ادغام د تی دے پزال کی وما یتذکرو دے اصل کی تی پزال او زال پزال کی مدغم دے وما یتذکرو نصیحت ناخلی د دی آیاتوننا او د قرآن نا او د قرآن د فهم نا الا اولو الالباب مگر د خالص و عقل نو والا الباب جمع د لب دا او لب اغا خالص اغا مغز د شیتا وایی نو چا دا چا عقل خالص وی پاگی کی لیونتوب او پای کی جهل محل نه نو هغه د دې قران نو د دې آیاتونو نه فایده غستل شي او هغه ته حکمت نصیبیږي چې په کوم حکمت سره دا دنیا او د آخرت د کامیابی وړ او لایق ګرځيږي وما انفقتم من نفقه او نذرتم من نذر فان الله يعلمه وما للظالمين من انصار وما انفقتم من نفقه وس خبره د لګه او د ډیرو د ښکارا او د پټ دا الله وايي دلتا مسئلہ دا نیت دا وما انفقتم اغا چی خرچ کوئی تاسو من نفقتین دا کمی خرچینا لگئی کڑی رئی خکاری او کپٹی زکاتی او کت خیراتی عموم باندی نفق واخ وما انفقتم من نفقتین اغا چی تاسو خرچ کوئی دا کمی نفقینا اغا لگئی کڑی رئی اغا پٹی که خکاری زکاتی او که خیراتی او نظرتم من نظرین یا تاسو پورا کوئی کم نظر چې بزان من لے دے چاگا نظر د شرط وی او که بغیر د شرط وی شرط دا که دا کار میں اوشنو دا سی بکوم دا اللہ پلا رکی و داور کوم او یادا چی دا اللہ پلا رکی داور کوم چی اللہ می دا کارو کی نو دا دوارا قسمت دا نظر دی او نظرتم من نظرین یو آغا صدقہ دا چی آغا بغیر دا تعین ندا نو آغا ذکر کلپا وما انفقتم من نفقت سرا یو هغه صدقه ده چې هغه په تعین سره ده او په ځان لازمون کې ده نو هغه په نظر سره ذکر کړه نو فإن الله يعلم الله پویږي په هغه باندې چې تا په کم نیت دا ورکړه وکړه الله په هغه باندې پویږي او دا هغه بدله به الله درکوي وما للظالمين من انصار نشتا ظالمان لرا دلته ظالم نه مقصد هغه خلق دی چې زکات صدقه خیرات نظر وغیرہ هغه نه منی او نیک یو نه ادا کوي نو دا ظالم دی
زکا دا د بل حق نه ادا کوي وزه د شی په غیر محل کې دا ظلم دی. وما للظالمین نشته د دسې ظالمانو د پاره چې د الله په لاره کې نه پرزی ورکوي نه نفلی او نه نظر او نه انفاق کوي. مین انصار هیڅوک مددگار چې د الله د عذاب نه بی بچ کی. الله عذاب به ورته راځي خو د دې ظالم د پاره به څوک بچ کوونکی د الله د عذاب نه نه وي. ان تبدو الصدقات فنعم ما هي. اوس د پټو ښکارا خبره ده چې په پټه کې ثواب زیات دی که په ښکارا کې. نو فرمای ان تبدو الصدقات که ښکارا ورکوي تاسو صدقې نفلونه خیراتونه فنعم ما هي نو دا ډیره غوره ده دا غوره ده. وإن تخفوها أو كپټوي وتوتوها الفقراء أو ورکوي دا غریبانو ته فهو خير لكم نو دا هم ستاسو دپاره غوره ده. په دواړو حالاتو کې غوره وویله خو هغې کې فهو خير لكم دې کې وویل او هغې کې فنعم ما هي. نو د دې په رابطه باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه شوه چې هل صدقة السر افضل ام صدقة العلانية په ښکاره صدقه بهتره ده او که په پټه. نو دا یاد نازل شو. او په حدیث کې راځي صدقۃ السر تطفئ غضب الرب. الهیثمی په مجمع الزوائد کې ذکر کړی دی په پټه صدقه د الله غضب ختموي. او دارنګي هغه مشهور حدیث دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړی دی او مشهور دی په سبعۃ یظلهم الله تعالی فی ظله یوم لا ظل الا ظله. وکسان دی چې هغه به الله د خپل سوري لاندې کی ورځ د قیامت هغه ورځ باندې چې د بل سوری به نه وي مګر د الله سوری به وي عرش سوری لاندې به راولي. یو پای کې امام عادل مشر با انصافه وشاب نشافی عبادت الله هغه ځوان چې د الله په بندګۍ کې رالوی شي ورجل قلبه متعلق بالمسجد او هغه سړی چې زړه په جومات پورې تړلی دی د جماعت سره سوچ دی چې بل مونځ به م کومه حتی یعود الیه ورجلان تحابا فی الله او هغه کسان چې د دې مینه د الله په وجه ده په دې جمع کیږي او په دې جدا کیږي. هغه سړی چې الله یاد کی خالی انځان لا الله یې رایاد شي د هغه د عظمت او د لویې د وجې نه ففازت عیناه د سترګو نه وخې توی شي. ورجل دعات امرات ذات منصب وجمال او بلغ سړی دی چې دعوت ورکی د فحشا دپاره یو ښځه چې د جمال او د کمال او د منصب خاونده ده. نو دعوت ښځه ورکوي او ښځه کې هم کمی نشته او دا وایي انی اخاف الله زه د الله نه یریږم. نو مقصودی چې زمونږ پکې هدف دی د ذکر کول نو هغه دا ځای دی. ورجل تصدق بصدقه او بل هغه سړی به د عرش د سوري لاندې په دغه ورځ باندې او دا اووم نمبر سړی دی چې دا صدقه وکړي دسې صدقه فاخفا چې پټې ورکی حتی لا تعلم شې معلومه تنفق یمینو چې پوه نه شي چپ لاس دده چې څه شی خرج کړلو او څومره خرج کړو د خلاصو. دا حدیث بخاری شریف په کتاب الآداب کې ذکر کړی دی. دارنګ امام مسلم ذکر کړی دی په کتاب الزکات کې او امام ترمذی هم ذکر کړی دی په کتاب الزهد کې. دا حدیث مقصد دا دی جمع به د دې دواړو طریقو دا ده چې ته وګوره چې په کوم یو کې خیر دی. مثلا که دلته ته دریا نه محفوظ یې او ریا در پکې نه یې د آواز د چاندي وشه د جومات د جوړولو یا د غریب غربه سره د کوماک یا د الله په لاره کې د نورو هغه مصارفو دپاره چې کوم په دین کې هغه لازمي دي او شته دي او هغه صدقات او خیراتونه او هغه مالونو مصارف دي په نیکه لاره کې مثلا په عام محضر کې د دې په خاطر ته ورکې چې یاره زه دا پیسې ښکاره ورکم نو زما ورور دو سو تربور به د دې نه زیاتې ورکي یا پې دا خلک را ګرم شي او ډېر خلک پکې برخه واخلي نو په دغه وخت کې ښکاره ورکولو کې اجر دی. او که چېرته داسې حالت وي چې مثلا د دې هدف نه وي چې دلته څوک پکې ګرمول دي معنی یو غریب دی او هغه لیته ورلي او هغې ته فقط رسول د دغه مال دی دا هدف دی دا نه دی چې یعنی هغې کې څوک خبر شي او څوک پکې زیاته برخه واخلي او یا خلکو را ګرمول وي نه نو بیا پټ ورکول بهتر دي. علما وایي د مقام او دارنګي د مقتضا پیژندل مناسب دي چې دلته د مقام څه شی دی او د دې مقام غوښتنه څه ده. نو د مقام او مقتضا پیژندل دا په حکمت سره کیږي او نیت خبره ده. که چېرته ضرورت د دې خبرې وي چې دلته په ښکاره ورکولو کې ضرورت دی چې خلک پې تیز شي او دارنګي ډیر خلک ډیر څه واچوي او په نیت کې د ریاکاري نه وي نو ښکاره ښه ده فنعم ما هي. او که چېرته
هدف دی فقیرانو ته ورکول وی، غریب ته ورکول وی، نو هغه فرد غریب دغه کور ته ورلی یا یغله ورکه پلاس کی وتا چې دلته عمومی محضر کې سنشتا، نو بیا هغه وخت کې ته باید دا پټه ورکی. نو گویا کې یو انفرادی صدقه ده، یو اجتماعی ده. کله چې اجتماعی صدقه او د خلکو راتی زولی، لکه صحابه کرامو په غزوه تبوک کې هر چا خپل وس راوړ او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته صادر چې غوړېدلو پای کې به اچول، نو دغه ځای کې انفاق د دې ضرورتو چې اغلته خلک صحابه کرام او دارنګ اغه نور عوام ټول مسلمانان راتیز شي او یو بل سره سیالي وکي. نو کدا چې د سیالۍ مقامی، نو هغه ځای کې بیا ښکارا پکار ده، لکه ابوبکر صدیق ټول مال راوړو بیچو، عمر صاحب نیم مال راوړو بیچو، حضرت عثمان رضی الله عنه زر او خان بار راوستل وی درول. نو دغه مقام هغه و چې د خلکو تیزی او د مؤمنانو زړونو خوشحالولو مسله وه، او دارنګ مسلمانانو تایید او اطمینان حاصل و غرضو. نو په دغه شان ځای کې ښکارا ورکول خیر یو بلکې لازمي دی او ضروری دی. او که چېرته دغه اجتماعي صورت نه یو فردي صورت دی، فردي صورت دا دی چې ته یو غریب عاجز مسکین لی ورکې، نو هغه لی پټ په لاس کې کېده په دې خاطر باندې چې زړه کې ستا مریا رانه شي او دارنګ دریا نه خلاص شي، او یا یې هغه کور ته یو څه ورولې نو پټې کړه چې څوک هغه باندې لعن تعن وایي یا څوک هغه ته په عذاب نه کېږي او داسې ورته ونوایي چې خیرات خوره پردي خیراتونه خوري. نو د دې په خاطر باندې د مکان او د محل او د موقع او د مقتضا پېژندل په صدقاتو کې لازمي دي. او دارنګ ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې دلته دوه خبرې دي، یو فرض صدقه ورکول دي، نو هغې کې افضل دا ده چې اظهار وشي، لکه فرض مونږ چې ښکاره په جمع باندې افضل دی او نفل مونځ په کور کې افضل دی، نو دا یو صورت شو. او بل دا چې خلک په ده باندې چې کوم دی تهامونه لګوي چې تا زکات نه دی ورکړی، او که صدقه سری وي نو هغه سری او پټه ورکول پکار دی په دې خاطر باندې چې هغې کې ریا رانه شي په تا باندې څوک د دې هغه ونه کې چې دا وګوره دای د ریا د پاره وکړو. او یو روایت عبدالله ابن عباس نم ذکر دی چې فرمایي صدقه السر فی التطوع تفضل علانیتها بسبعین ضعفا، هغه صدقه چې په سر کې وي او نفلي وي او پټي هغه ښکارنه او یا چنده زیاته ده په اجر کې. او صدقه د فریضي زکات فرضي په ښکاره ورکول افضل دی او غوره دی د پټ ورکولونه په پنځیشتو ضعفونو سره، چې دا حدیث ابن جریر الطبري په خپل تفسیر دریم جلد 29 صفحه کې استلی دی. نو معلومیږي دا چې دلته فرق دی په نفلي او په فرضیو کې، چې په نفلي کې انسان کوشش وکړي چې هغلته هغه مقام او مقتضا وپیژني او پټې ورکي او یا فرضي ښکاره ورکي، او یا داسې وکړي چې د خلکو را جذبولو دپاره ښکاره ورکي او چې جذبه په خلکو کې راشي او نورو حالاتو کې پټ ورکي. نو فرمایي فهو خیر لکم، دا ستاسو دپاره ډېره غوره ده، ونکفر عنکم من سیئاتکم، او الله وایي زه به معاف کوم د تاسو نه هغه ګناهونه ستاسو، والله بما تعملون خبير، الله استاسب عملونو خبردار دي. ليس عليك هداهم، نشته دي اي نبي استا بزمواري باندي ددي خلقو بسملار راوستلو سملار باندي روانول، پتا باندې فقط تبلیغ دي او نور هدايت د الله پلاس کې دي. ولكن الله يهدي من يشاء، الله توفيق د هدايت ور کوي چاله چي وغواړي. وما تنفقوا من خير، كم مال چي تاسو مصرفوي فلانفسكم، نو هغه ستاسو د نفسونو د پاره دی، دغې ثواب تاله درکول کیږي، الله ته ضرورت نه لري. وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، ندی نفقه ستاسو مگر د پاره د لټولو د الله د رضا، د الله په خاطر ورکا. وما تنفقوا من خير يوفى اليكم، کم مال چې تاسو لګوئ د الله په لاره کې دغې به پوره پوره بدلی درکول کیږي، ځکه چې د الله په لاره کې نو هغه ملائکه دعا کوي چې اللهم ائت منفقا خلفا وممسكا تلفا، یا الله ستا په لاره کې مصرفون کی ته د هغې بدله ورکا او بخیل ته د هغه مال هلاک کا. وانتم لا تظلمون، او په تاسو به ظلم نه کیږي، هیڅ ظلم به در باندې نه کیږي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
معجزه د ټول جهان ته هر منکر ته ابتلا دا دنګ نسل خبر پکې شمیلا پخوا معجزه د ټول جهان ته هر منکر ته ابتلا دا دنګ نسل خبر پکې شمیلا پخوا دا دنګ نسل خبر پکې شمیلا پخوا پزرات کائنات وڑی دلائے دا قرآن برکتی کل حسین چاچی بدلائے دا قرآن پزرات کائنات وڑی دلائے دا قرآن برکتی کل حسین چاچی بدلائے دا قرآن څنګه کولای د قران رب را لګلای د قران برکت کړي حسین چاچی باندې لای د قران برکت کړي حسین چاچی باندې لای د قران قران